بسم الله الرحمن الرحیم نو نننه ټاپک زموږ چې کوم دی غا پوسټ پارټم هیموراج اینڈ انفیکشن دی دا ټوله نوم خوده د نیمه ظاهره چې پوسټ پارټم هیموراج وایسته پوسټ وای افټر تا افټرم وای چايلډ برث صحیح ده هیموراج وای بلیډینګ تا کله چې زموږ سره چايلډ برث وشي او دا غینه پس کم بلیډینګ کیږي اب نارمل بلیډینګ نو هغه ته موږ وایو پی پی ایچ یا پوسټ پارټم هیموراج ٹھیک

یا 1000 مل اوف بلڈ فالوئنگ چائلڈ برت کلر چیز امون سره چائلڈ برت وشي او داغ نه پس 500 مل یا 1000 مل 1 لٹر بلڈ زم سره لاشي نو دي د موایو پی پی ایچ یا پوسٹ پارتم ہیمرج 500 مل چی کم نه دا بزن سره د ویجینل ڈیلیوری لپاره کم چی نارمل ڈیلیوری دا 1000 یا 1 لٹر چی زن سره کم نه دا بزن سره د سی سیکشن لپاره سیزرین سیکشن لپاره کم چی پ سرجرۍ باندې ما شوم پیدائش صحیح ده ها دازنګ سره پوسټ پارتوم بلیډینګ دی ټایپس واز د پوسټ پارتوم هيموراج څه څه دي نو زمون سره د پوسټ پارتوم هيموراج و څه ټایپس دي یو پرائمري پی پی ایچ دی یو زمون سره سیکنډري پی پی ایچ دی صحیح ده نېکست زمون سره پوسټ پارتوم هيموراج پرائمري چکم دی اغازم سره څه دي چې کل زمون سره په 24 غنټو کې بلیډینګ وشي ک اغازم سره ویجینل ډلیوري دی دغه لپاره 500 دی ک سی سیکشن شوینو دغه لپاره مور دین 1000 مل بلیډینګ وشي ودن 24 اور نو دیتا موایو پرایمری پی پی ایچ بلک زمو سره د 24 اور نه پس د 6 مونته پوری 10 مونتس کی ک زمو سره ایکسیسیو بلیډینګ وشي صحیح نه نو دیتا موایو پوسټ پार्टम هیموراج دیتا موایو دا زمو سره د 24 اور نه بعد او د 6 مونت نه مخکې پدې ډیوریشن کې به زم سره ایکسسیو بلیډینګ وشي نو دې ته مونږ سیکنډري وایو که زم سره ویدن چوبس هو ور وشي نو دې ته مونږ سويو پرائمري پی پی ایچ ور توایو ها ساين او سیمټمز د پی پی ایچ صحیح نو زم سره به ټول ناول داغه د زله دړکنه کم نه یغ بسی وایي هارت ریټ ټی کم نه یب سی وایي پیلینګ فیټ کم مریض چي دی هغه به د سپاغهونی به هوشه غونډه کی راځي انکریز ریسپریټریټ د ساغ استوچي کم دغه دی ریټ ته هغه سی وایي پیلینګ کولډنس مطلب دا دی چې اغه وجود چي د اغه یخ یخوند کی زکه به یي چې دا غنه ډیر بلډ لاس شي وي صحیح نه هایپوټینشن خو الټیمټلی به هایپوټینشن کیږي زکه چې دا غنه بلډ لاس شي نو هایپوټینشن په هغه مریض دي صحیح نه بلډ پريشر به کمیږي او ان کانشس ترته به همزي زکه چې زنګ صرف دنه بلډ لاس شي نو باغي کې ګلوکوز لاس شي او چې ګلوکوز لاس شي نو زموږ سره برین ته پراپر ګلوکوز نه میلاويږي نو اغه کم مریض چي دی اغه څه شي اغه به هوشی تر عبد الله شي ان کانشنس تر عبد الله شي سیدا نیکس ځنګسر چکم دي کازيس بوست د پی پی ایچ صدي نو د ځنګسر چکم دي د ځنګسر د پی پی ایچ کازيس دي بدي ک اولني چکم دي یوټراین ایتونی دي سیدا نو یوټراین ایتونی چکم ده د ځنګسر موست د ټول اولني کاز چکم دي سمره هم چ بلیډنګ کیږي افټر برت نو دا ری د ټولنا ولنه کازه مسر یوټراین اټونی د صحیده اٹ از د ان ایبليټی اف د یوټرس ټو کنټریکټ ان می لیډ ټو کنټینوس بلیډینګ پدې کې زموږ سره یوټرس چې کوم نه کنټریکټ کیږي نو د دې د وژن ځن سره سکیږي کنټینوس د مریضنه بلیډینګ کیږي دا غې نه ای نه صحیده یوټراین اټونی چې کوم د موست کامن کازه د پی پی ایچ او د زموږ سره 70 پرسنټ کسمر کیسز مونږ وګورو نو په هغه کې 70 پرسنټ کاست چې کوم د یوټراین اټونی د صحیده دا زنګ سره سني داایگرام دی نیکس زنګ سره چې کوم سلاید دی نوغه ټراما دی دا هم زنګ سره دا پی پی ٹی یو کاز دی صحیح نه نو چې کله زمو سره برث کینال تا یا زمو سره یوټرس بچیدانی تا یا سروکس یا ویجاینا تا ټراما وشي اغه دسه انډیری وشي دا اغه د وژن چې کوم زنګ سره بلیډینګ کیږي نو اغه تمو سو یو چې د دې کاسټي ټراما ده اگر کمونګ وګورو نو زمو سره مونږ ډېر پراپر مانیټرینګ کړي په دغه ټایم کې خو بیا هم سنسا انجري زمو سره د ایریا ته کیږي صحیح ده کم چیزنګ سره بر کینال کې کم ایریا زراځله کی یوټرس سروکس ویجاین او غیره او دا زمو سره کمونګ کاز وګورو سټټिस्टیک وګورو نو زمو سره 20 پرسنټ کاز ده پی پی ایچ ټراما ده صحیح ده ریټنشن اف ټیشو چې کوم دا نو اس ریټنشن اف ټیشو مطلب دا دی چې کله زمو سره چايلډ برت وشو ماشوم پیدا شو او زم سره په یوټرس کې سټیټیشوز پاتې شي یا د پلیسنټار ټیشوز سپاتې شي یا زم سره د ماشوم سټیټیشوز پاتې شي نو دا زم سره سره د هيموراج یو کاز کوي د شي صحیح دی retention of the tissue from the placenta or petus as well as placental abnormalities may lead to bleeding kachal ta zamusra uh, retention wo shi the placenta ya petus, the petus da mashum sa tissues pa uh, uterus ke pa, pa, pa she, no, da shi pa bachidan ke pa da shi nu da zang sara sakai da zang sara pp h kas kolish post partum hi muraj kas kolish aw kadis statistic mungo guru nu no, da zang sara 10 percent cases sikam ni aga da de da wajni ki کواګلوپاتي شیکم دې د زمسر یو بل کاز د کواګلوپاتي زمسر الريډي یو ډیسارډر دی سیدا یو بلیډینګ ډیسارډر دی چې په دې کې زمسر کله یو مریستا سکت وله گی داغه بلیډینګ شیکم نه غنسته ټاپ کیږي داغه انابیا نه ستاپ کیږي سیدا کلټینګ فیکٹر پاغي کې زمسر فیلیر اپ کلټینګ فیکٹر دی سیدا نوغه بلډ شیکم نه غا کلټ کیږي او دې ديزې تمونګ بیا سووي کواګلې کواګلوپاتي ورته وای سیدا او کوم سټټिस्टیک وګورو نو د زمسر ټوټل کومګرا پوسټپार्टम هیموراج کیز وګورو نه د پکې 1 پرسنټ دی صحیح دا ریسپیکٹر واز د پی پی ایچ د پارسې نو ریسپیکٹر ان پار پوسټپार्टम هیموراج کیز انصر پر لورن پر لورن پرولنګ لیبر دی صحیح دا چې کله زوم سره نارمل لیبر تاسو ته په اگېټ سلاید کې ما ویلو نو اغه نارمل لابر چې کوم دی چې کله اغه د خپل ډیوریشن نه سیوا شوندي ته بیا موږ سوو پرولانگ لابر ورته وای او چې کله زموږ سره ډیفیکلټی په لابر کې ندی ته موږ وایو ډیستوشیا صحیح نا ها او ملٹیپل ډیلیوري شوې دي یو یو فیمل دا او دغه ملٹیپل ډیلیوري شوې دي دا غیدو جنهم څنګه سره سکیږي پی پی ایچ کاسکی دشی ای پی سی آر ټو می چې کمدا دازنګ سره یو سرجی کلکټ لګی پر ډیورینګ چايلډ برث کې صحیح دا دغه دو جنوم پی پی ایچ کاسکی پیټل میکرو سومیا چې کمدا چې کلم معشوم د نارمل نه صحیح غټي صحیح دا نو اغه څنګه سره سکه کولې شي پی پی ایچ کاس کولې شي او یا څنګه سره په فیملی کې د پی پی ایچ هیستری شتا صحیح دا په فیملی کې څنګه سره پی پی ایچ شوه دې مخه ته چا تا نو بیا څنګه داسره دایو ریسپیکټر دې پریوينشن بوسمنګه څنګه کوو د پی پی ایچ یوټراین مساج وکاو یوټراین مساج چې موږ کل کوو نو دا څنګه سره سکی په کانټرکشن کې هیلپ کوي نو الته په خاص کې اوویچ یوټراین کم ایټونی چې کم دا اغاز عمر د ټول نه کام من کاځ دی ځکه چې یوټراین چې کم دی اغه د اغه کانټرکټ کیږي نه نمو مده دې د بچاو لپاره سکو یوټراین مساج بکو چې یوټراین خپل کنټرکشن کې غسر هیلپ وکي ځنګ سره کا موږ تر ریسپیکٹر معلومي نمو مګ غريډیوس کو سیدا ډیپ بریٿینګ بکو چې ابډومینل پريشر ځنګ سره شي کنټرول شي سیدا او لوک اټ پليسنټا پر اني ریمینینګ پارټ افټر د ډیلیوري او پليسنټا به ګورو کا چرته ځنګره پدی یوټراس کې خو سره ریمینینګ پارټس نه دی پاتې شي یا د پليسنټا یا د ماشوم سیدا سټیشوز خونې دی پاتې شي medication both mongasas workout treatment treatment zangsra kam de no drug aap choice zamusra oxytocin de saida postpartum hemorrhage kedam workout 10 unit im mong workout after delivery of placenta kala zangsra placenta delivery saida ارګوٹامین زمو سره یو بل رګ دی دا هم مونږ یو سکو پپوسپاټم هي مورچ کی او دا 500 مایکروګرام ورکو افټر بلیډینګ اسکان کچته زمو سره د ډلیوري نه پس هم بلیډینګ کنټینیو وي سيد نو مونږ په پکی ارګوٹامین ورکو بل زمو سره ترانزیمیک ایسرت چکم دی دا زمو سره هم په اینا ودرېدو کې کار کوي دا زمو سره کلوټینګ سټیبالایزینګ میډیকেশন دی سيد دا او دز زمو سره څه کوي بلیډینګ کموي سيد دا این چکم دا داږي پوسټ پارټم هيموراجي کم دي اغه څنګه سره څه کی ريډوس کوي اغه کموي بیا څنګه سره کچلت په مېډيکېشن کې باندې پوسټ پارټم هيموراج کنټرول نشي نو موږ سرجري طرف ته ځو سیدا نو سرجري مې بي یوز اپ مېډيکل مېنيجمنت فیلډ اور ان کیس اف سرویکل ټيئر اور یوټراین رپچر کچلت زموږ سره سرویکل سروکس چې کم دي اغه کې ټيئر راشي اغه وښليږي یا یوټراین رپچر شي سیدا نو بیا دیره لپاره موږ سکه سرجیکل پروسیجر ترپد راځو هغه په میډیکیشن باندې نه خکېږي صحیح ده بلیډینګ کاز بای ټراوما شول بی منیج بای سرجیکل ریپیر وځ موږ سره کچرت بلیډینګ د ټراوما د وجه نشوي دي نو هغه موږ بیا ترو سرجیکل هغه ریپیر کوي بلکه زمسر مونږ وګورو نو لاست آپشن زم سرا ہسٹریکٹومی دا نو ہسٹریکٹومی مونږ دټوایو چکل زم سرا مونږ یوټرس کو ریمو کو سرجیکلی مونږ یوټرس ریمو کو بچیدانه چې کوم دا هغه د کمپی ملچې دا غین بیا لری کو صحیح دا بچیدانه نو دا زم سرا لاست آپشن د چکل زم سرا بلیډینګ نه سٹاپ کیږي نو مونږ بیا ہسٹریکٹومی کو صحیح دا نو دا زمګه لیکچر نن پوره شو تھینک یو ویری مچ